Assalamu alaikum students. نن به موږ ټاپک کو سلوال چې دی وای دا ریجیټي سخی هارډم سخت وي فرمیبل سسیزونه ته پاس کیدی شي اند نان لیوینګ او غیر جاندار دی اوټرموست بهرنی باونډري اف پلانټ سیل د پلانټ سیل اوټرموست باونډري دا ټیک شو د ډیسکور کړي چاو رابرټ هوک په 1665 کې سلوال ډیسکور کړه کیمیکلی میډ اف دا سلوال زموږ سره کیمیکلی کدي ته موږ وګورو نو دا جوړلې په پلانټس کې د سنه جوړلې د سیلولوز نه هیمی سیلولوز نه هغه سیلولوز او هیمی سیلولوز چې دا سیمنټډ کړي مطلب رانیولي فیکټین او لیګنین دا مطلب دا درې څلور سیزونه پکې موجود دي په فنجای کې زموږ سره سلوال چې دی د کایټین نه جوړلې په پروکیریوټس کې زموږ سره سلوال چې دی هغه د میورین نه جوړل په پروکیریوټس کې یا موږ ورته بکټیریا هم ویل شي په بکټیریا کې د میورین نه جوړل بیا موږ راځو سټرکچر لا چې موږ د سلوال سټرکچر ته وګورو نو زموږ سره په 3 لیئرز باندې مشتمل دی مطلب په سلوال کې 3 لیئرز دي اولنې زموږ سره دی میډل لیمیلا زموږ سره 1 مایکرومیټر تک دی دغه پیرنواړه چې دی هغه 1 مایکرومیټر دی فرست اوټرموست وای دا چې دی دا ټول اولنې لیر دی د بهر سایډ نه او اوټرموست دی ټول نه بهر نه دی ټیک شو بټوین ټو پرایمری وال اف ایڈجسنٹ سیل د دو پرایمری وال اف د یو بل سره کلوزلی چې دو پرایمری وال لګیدلی نو د هغه په مینس کې زموږ سره میډل لیمیلا دا زموږ سره میډل لیمیلا دا د یو سیل پرایمری وال له دا د بل سیل پرایمری وال له د بلیک کلر چې دی د موږ سره میډل لیمیلا ده د دې دا مطلب دی ټیک شو میډ اف پیکټین د موږ سره د پیکټین نه جوړل پیکټین چې دی د پولیسیکراید دی کاربوهایډریټس دی ټیک شو دا چې کله فارم کیلشیم دا چې یا د کیلشیم سره کیلشیم پیکټیټ جوړي او د میګنیشیم سره میګنیشیم پیکټیټ جوړي دا چې دی میډل لیمیلا وډي میچور ټیشو وای دا په وډي او په میچور ټیشو کې موجود دي هغه څه کړي لیګنیفاید مونږ هغه ته چې په هغه کې لیګنینی ټیک شو سره دویم نمبر راځي پرایمری وال چې دی د 1 نواله د 3 مایکرومیټر پورې د دې ډایمیټر دی د 1 نواله د 3 مایکرومیټر پورې د دې ډایمیټر دی وای دا ټرو وال له ټرو مطلب ټیک وال له ټیک شو ډیولپس کم چې ډیولپ کیږي کم چې جوړیږي ډیورینګ سیل الانګیشن د سیل الانګیشن په دوران کې او دغه سیل الانګیشن چې دی دا د گروث زموږ سره یو فیز دی ټیک شو یو فیز دی د گروث په هغه کې سیل الانګیشن په هغه کې زموږ سره پرایمری وال جوړیږي دا پرایمری وال چې دا الاستیک دی ایکسټنسیبل دی اینڈ کرسټلاین دی الاستیک ایکسټنسیبل مونږ هغه ته وایي چې دا کولاویږي او کرسټلاین مونږ هغه ته وایي چې دا غي جیومټریکل شیپ وي هغه ته مونږ سن وایو کرسټلاین وایو او بل دا چې دی پرایمری وال چې دی اپټیکلی اکټیو دی اپټیکلی اکټیو مونږ هغه سبسټانس وایو وین فلین پولرایز لایټ پاس تھرو اټ کله چې دا غي نه مونږ فلین پولرایز لایټ سکو پاس کو نو دا به یا لیفت طرف ته یا رائټ طرف ته بسکی روټیشن کوي دغه ته مونږ سنم وایو اپټیکلی اکټیو پرایمری وال چې دی دا زموږ سره د سنه جوړل کیمیکلی دا زموږ سره د سیلولوز نه جوړل د هیمی سیلولوز نه جوړل او فیکټین نه پرایمری وال جوړل په دې کې مونږ ګورو د بلو کلر چې دی دا زموږ سره پرایمری وال له دا د یو سیل پرایمری وال له او دا د بل سیل پرایمری وال له ټیک شو د بلیک کلر چې دی دا میډل لیمیلا نه دا دند دی او د سیکنډری وال نه دا څه دی بهر دی ټیک شو دا بټوین میډل لیمیلا اینڈ سیکنډری وال بل زموږ سره دریم لیر چې دی نو هغه سیکنډری وال چې دی د 5 نواله 10 مایکرومیټر پورې دی مطلب د دې ډایمیټر دومره دی فارم انر سرفیس اف پرایمری وال دا چې دی د پرایمری وال په دندنی سایډ باندې په انر سرفیس باندې جوړیږي ګوره دا زموږ سره پرایمری وال له د دې انر سرفیس په دې باندې دا زموږ سره څه جوړ شوی دی د ریډ کلر والا چې دی دا زموږ سره سیکنډری وال له
دا سیکنډري وال چې دی دا تیک دی او ریجټ دی. تیک موږ فرن ته وایو او ریجټ سخت وایو. present in woody portion of plant وای دا د کم د لرګي ځای چې دی په پلانټس کې په هغې کې داسې سیکنډري وال موجود دي. دا چې دی ریجټ دی، سخت دی، کرسټلاین دی، جیومیټریکل شیپ دی، ټیک شو، او سټرانګلی اپټیکلی ایکټیو دی. دی هم د پرایمري وال په شان اپټیکلی ایکټیو دی. سیکنډري وال زموږ سره جوړ د سیلیلوز نه، د هیمی سیلیلوز نه، د لیګنین نه، د سیلیکا نه او ارګینیک سالټ. د دې سیزونو نه دا سیزونه چې دي دا کیمیکلز دي، د دې نه زموږ سره سیکنډري وال جوړ. فنکشنل مونږ وایو چې د سیل وال څه فنکشن دی. فنکشن د سیل وال چې دی وایي دا ډیفینټ شیپ ورکوي سیل له، بل چې دی ګیو سیل له سټرینث ورکوي، میک پلانټ باډي ریجټ، د پلانټ باډي چې دی هغه سخته جوړوي، او سټرکچرل سپورټ، مطلب چې سټرکچر مونږ ته پکې دا پته لګي چې دا برانچ دی، دا لیو دی، دا هر څه دا سټرکچرل سپورټ دا بوټي له ورکوي. فرمیبل مینی میټیریل کین پاس، پرمیبل مونږ هغې ته وایي چې د هغې نه میټیریل څه شي پاس کیدی شي. پروټیکټ سیل فرام اسماټیک لایسیس، د اسماټیک لایسیس نه زموږ سره سیل څه کوي؟ پروټیکټ کوي. اسماټیک لایسیس مونږ هغې ته وایي چې په هغې کې سلیوټ یا فلوئډ دومره سیوا شي چې سیل زموږ سره برسټ شي، سیل زموږ سره وډزیږي، هغې ته مونږ اسماټیک لایسیس وایو. نو زموږ سره سیل وال چې دی دا سخت دی او دا زموږ سره اسماټیک لایسیس نه سیل پروټیکټ کوي. بل زموږ سره پروټوپلازم پروټیکشن دا کوي، او اوور ایکسپینشن د سیل چې دی ډیر زیات کولاویدل د هغې نه زموږ سره سیل بچ کوي. په دې سیلوال کې سیلیلوزي، فایبرزي، سټرکچرل پروټین پکې حق ټولر څه چې دي نو دا سیل له شیپ ورکوي. ټیک شو.